نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. أما بعد، فقد قال ربي عز وجل في كتابه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبورا ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله تبارك وتعالى ودي آيات كريمكي وفرمال: إن الذين يتلون كتاب الله، بتاكيك سرا أغا خلق سي تلاوت دي كتاب الله يعني دي قرآن الكريم تلاوت كبي، وأقام الصلاة أو خبل منزنة كبي قائموي كاملوي خبل منزنة، وأنفقوا مما رزقناهم أو خرسكوي لإغمال دولتنا سي مغدي توركرة دا سرا وعلانيا پخکارا او پپتا باندی، یرجون تجارتا لن تبورا پدی امید باندی، سی دی پدی خپل امید پدی باندی دا سی پدی که دی مگا کامیابی دا او دا دی مگا لپاره دی خیر لار دا امید دی لزان سراخیسته. نالا پاک فرمایی تجارتا لن تبورا، دا دسی او تجارت کی دی سی کم دا خپل سرمایه لگوالی دا سی پدی که نسخان نستا. بدی مای قدرمنو لدي آيات كريمنا دا معلومة سوا سي موضوع أو مقصد دي مغو تاسي نن دي قرآن راخستل، دي قرآن كريم تلاوت كول، دي قرآن كريم سر مينة كول، بخبلو أولادونو باني راخستل، كوشش وكي سي قرآن كريم سر المعنيونا. نن خوال الحمد لله وسائل زخ تدير دي پا هر جماعت كي سيكم دا دي درس قرآن ترتيب نيوال سوا دا اغا مولی صاحب لس منوطا و شل منوطا نیمه گینتا یو آیات و آیات دی قرآن اغا آسان تفاصیل سکم دی سکم دی آم و خلق لپارا رخستل سوی دی اغا سکم دالتا تیلا تفسیر بیانی گی نزدکا پخپلا باندی قرآن زدکوال نفسی دا الفاظ شرط ندی دی قرآن که اللہ پاک چی یای اللہ رب العزت دا کتاب مو تست را کرد دا و دی که دی اللہ کم حکم دا قدر منو دانن مگو تاستا علماء حضرات لگیا دی او اغفل وزیپا زی کما اللہ پاک کما زمداری دی تا پا غالا باندی وری خدا حتا الوسع اللہ پاک دی لا توی فکور کی دی علماء و پوزوند کسی کم تکاروز دی مشکتون دی اللہ پاک دی پخپل فضل و کرم سرا لری و گرزوی سیدی دی امت اصلاح لپارا فارغ سی نا دی دوغو علماء و اللہ رب العزت سیدا سمگو تاستا بیانوی قدر منو دا طول مگو تاستا پا دی قرآن کریم کی الله رب العزت په مجموعه توګه چې کوم د الله رب العزت موږ ته څه بیان کړی دی. نو اوس یو مثال درکوم، موږ تاسې که په بازار کې یو موبایل هم واخلو یا یو جرنیټر واخلو یا یو بله مشینګیري واخلو، که تاسې پام کړی سي د هغه کاټن کله خلاص کړي او ډبه یې کله خلاص کړي، بیا د هغو سره چې کوم دا یو کتابچه غوندې ورسره ایښي پوزې کتابچه کې د هغې موبایل یا د هغې جرنیټر یا د هغې مشینګیري طریقه د استعمال لیکلی یې سې دا به دومره وخت استعمالوي، دا به په دې طریقه سره استعمالوي، دې ته چې کوم ده یا دا جرنیټر ده یا دا شی ده دې ته به په دومره وخت کې چې کوم ده ته موبلین بدلوې، دا ټول ترتیب چې کوم ده په هغه چپټر کې په هغه کتابچه کې لیکل شوي. قدرمنو دا شان موږ تاسې باید دا مثال راواخلو سي الله رب العزت دا عظیم انسان سي الله پاک دنیا ته راولېږل سي الله رب العزت فرمایي: لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم، ما انسان په ډېر یو ښایسته شکل او صورت سره پیدا کړی ده. نو د دې ښایسته مخلوق سره الله رب العزت سي کوم ده یوه کتابچه یو کتاب د دغه انسان د چلولو دپاره الله پاک سي کوم ده راولېږل. قدرمنو موږ تاسې دغسې لوږه او آزاد نه یو راغلي چې موږ تاسې به په دنیا کې یو آزاد ژوند کوو، لکه څرنګه چې یهود او نصارا د دنیا آزاد خلک دي او آزاد ژوند کوي. د الله پاک چې کوم مناهي دي هغه نه پېژني، د الله پاک چې کوم احکام دي هغه نه پېژني. قدرمنو موږ تاسې ته الله رب العزت د دین نسبت کړی ده، موږ تاسې ته الله پاک د ایمان نسبت کړی ده. نو د موږ تاسې دا زندګي چې کومه ده، دا خپل حدود لري، خپل قوانین لري، او هغه حدود او قوانین الله رب العزت په دې کتاب مبارکه کې موږ تاسو ته بیان کړی دي.
دي ما قدرمنو دي قران زدکړه په خپل اولاد په خپل زنانه دا سکوم د لازم شې ده. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ دی نبی صلی الله علیه و سلم حدیث شریف نقل کوي سی نبی صلی الله علیه و سلم او فرمایل خیرکم من تعلم القران وعلمه، بهترین انسان په مخ دین زکه باندې هغه انسان دا چې قرآن په خپل زده کو او نور ته ورخو ده. دی انسان ته الله رب العزت سکوم د بهترین انسان نبی علیہ السلام ویل. دی دنیا بچایانو ته نبی علیہ السلام بهترین نه دی ویل، دا بهترین انسانان دی. دی دنیا وزیرانو ته الله پاک بهترین انسانان نه ویل. دی دنیا مالدارو ته تجارو ته الله پاک بهترین نبی علیہ السلام بهترین انسانان نه ویل. هغه یو کمزوره یو عاجزه یو فقیر یو ملنګ چې په جماعت کې ناست دی او د تا اولاد ته د الله دین ورخی دی الب او بی سپاس کوم دا نورانی سپاره ورخی دی تا اولاد ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام سکوم دا دی ته بهترین انسان ویلی. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي سی نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل الذی یقرأ القرآن وهو ماهر، هر هغه انسان چې د قرآن تلاوت کوي دا ماهر ده، دا استاد ده. ماهر موږ ته سي د پښتو په اصطلاح کې استاد ده، پلانې سره سکوند په خپل کار کې ډیر ماهر ده. ماهر دا معنا چې د پلانې سره په خپل کار کې استاد ده. نو د مکه درمنو دا سکوم انسان د قرآن تلاوت کوي دا انسان سکوم ده د قرآن ماهر بلل کیږي. حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ د نبی علیه الصلاة والسلام دا حدیث شریف نقل کړی ده. سي نبي عليه الصلاة والسلام فرماي مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة ريحا طيبا وطعمها طيبا. نبي عليه الصلاة والسلام فرماي سي دي إر مسلمان مثال سي دي قرآن الكريم تلاوت كوي دي قرآن الكريم وزيبا كوي دي إر ميوي بشان باندي دا سي أغاسكم دا بويم لري خوشبويم لري أو خندم لري. ولدينا تخصیص خو ځینو علماو په دې حدیث شریف کې دا ځینې راخیستې ده، یو قسمه غټ لیمبوګان که تاسې کتلي هغه غټ لیمبو چې کوم د خوشبوي هم لري او بل چې کوم د خوند هم لري. خو ځینې چې کوم د دغه معنا د اترجه معنا چې کوم د دا راخیستې ده چې هر هغه خوشبویه میوه، ځکه نبی علیه السلام مقصد دلته دا و چې خلکو ته مثال ورکوي، یو شی چې په مثال باندې خلکو ته ذکر شي هغه چې کوم د خلکو مازغه ډېر ښه په اسانه طریقه باندې اخلي. نبی اسلام یو مثال ورکو چې هر هغه مسلمان مؤمن چې د قرآن تلاوت کوي د هغه مثال د هغه خوشبویه میوې په شان باندې ده چې خوشبوي هم لري او ذایقه هم لري، خوشبوي هم لري او خوند هم لري. او دوم قسم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي مثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن مثل ثمرة لا ريح لها وطعمها طيب حلو. نبي عليه الصلاة والسلام فرمائي دوام كسم آغا مسلمان سي آغا دي قرآن تلاوت نكوي، مسلمان نيخو دي قرآن وزيبا نكوي دي قرآن تلاوت نكوي، مثل ثمرة دا پشان دي كجوري باني دا لا ريح لها سي دي كجوري خوشبوي نزي كجيرا خوشبوي بوي نكوي خو خوان دي سيكون دا دير خوي. وسې مسلمان دا خو د قرآن تلاوت وظیفه نه کوي، قرآن نه راخلي چیرې سپاره نیمه یو آیات یو سورت تلاوت نه کوي. د ده مثال د هغې کجورې په شان باندې داسې خوشبویي نه لري خو خوراک او خوند یې خوږ دی. او دریم قسم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي مثل المنافق الذي يقرأ القرآن مثل ریحانة ریحا طیبا وطعمها مر. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي مثال د هغې منافق سی ا منافقي د دې نه چې کوم دا منافق لکه نن موږ تاسې خو نن الله دې موږ تاسې معاف کړي، نن موږ تاسې هغه ته منافق یایو، نن موږ تاسې د پښتو معاشره کې چې څوک درواغ وایي هغه ته موږ تاسې نه هغه قدرمنو. له دې نه هغه منافق چې کوم اخیستل سوی ده له دې حدیث شریف نه هغه منافقین د نبی علیه الصلاة والسلام د وخت چې کوم وایي غوب هم قرآن راخیستل، په زړه کې به ایمان نه و، زړه به له ایمان نه خالي و، نو د قرآن تلاوت به یې کوو. نبی علیه السلام فرمایي چې مثال د هغه منافق چې په زړه کې ایمان نه وي او د قرآن تلاوت کوي په مثال د هغه ګل باندې دا لکه هغه د ګلاب ګل سي چې خوشبوي لري خو چې کله یې خوري بیا چې کوم دا یو تروش غوندې یو بدخوند غوندې محسوس کیږي. او څلورم قسم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي مثال د هغه منافق چې هغه منافق هم وي او قرآن تلاوت هم نه کوي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي په شان د هغې میوې په شان باندې داسې نه خوندې او نه بوی،
د سیمېستا اکثر موږ تاسو ګورو کنه د سیمېستا سی خوند نن لري شکل اوس ناغین د سی برابر نه او بویم نزی نل دی وجنه حضرت عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنہ فرمایي سي نبي عليه الصلاه والسلام او فرمایل ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويزع به اخرين حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمائے سیدی قران پو وجہ سرا دیر خلق اللہ رب العزت سکم دا کامیابی او په نصیب کړه کامرانی او په نصیب کړه دی دنیا او دی اخرت ګټي الله پاک ور په نصیب کړي دی کتاب پو وجہ سرا دی قران پو وجہ سرا ویزع به اخرین او دیر خلق سکم دا الله پاک دی تل توا شول ذلیل کړو خوار کړو چاسه دا قران پو وجہ سرا یعنی مثلا نو دا حدیث شریف اجمالی حدیث دا تفصیل پدی کې دا دا سکوم خلقو دی قران من رواخستلا وخپل از دکې په خپل اورادونو باندې از دکې پدی باندې عمل کوي نو دی خلقو پدی دنیا کې ما خلق کامیاب دي او په آخرت کې کامیاب دي موږ تاسو ما خطه دي صحابه مثال صحابه کرام هغه خلقو چې اسی دا قران خپل سینې ته نږدې کو دی قران سره مینه محبت نصیب کو به سکوم دا موږ تاسو علما حضرات فرمایي سی اصحاب عشره مبشره لس اغه صحابه دي سی په دنیا کې د جنت زیره په سوې ده خو نه سکون د پټولو صحابه باندې په اکثر صحابه باندې په دنیا کې نبی اسلام بشره دي جنت ورکړه ده او وجه د دین الله کده حضرت عمر رضی الله عنه فرمایي سی نبی اسلام او فرمایي سی د قران په وجه سره ډیر خلق الله رب العزت سکون دا لوړ لوړ مقامونه ورکو وزه حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنه زوانی د سی خاص نه و برابره وقت کې ډیر جګو لرنګ نه تکتو په شمایل دي دي کې سکوم دراغلي دي سوند ډیر غټي غټي سوند وي خو الله پاک عزت تر کومي اندازې پوری ورکړل دي حضرت بلال حبشي رضی الله عنه با اذان ونکو سحر کې دو بنا نبی صلی الله علیه وسلم یو ورځ په بشارت سره دا د دې د زیری ورکول په مرجع کې و فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي سي اے بلالا و طول انبیاءو باندی جنت طریق وقت پوری طول انبیاءو کی با حصو طریق وقت جنت تا نداخلی گی تر سوسی زنیم داخل سوا یو لکو تسلر وی زرا کم و بیش انبیاء دی اول با دی جنت دی دار نبی علیہ السلام قبیلو طول انبیاءو خو ای بلالا یو سوک بیان ولی دل ما ولی دل سی اغلا ما نم مخیط جنت ورنن ووز زکا سی دی ما دی اغا اس اغا مهر سی کمو اغا پرائی سی کمو ارسی سی کمو اغا پر لاس کنی ولی نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت بلال حبشی ته مسکی سو نبی علیہ السلام دته اشاره وکړه چې د قیامت پر ورځ جنت ته ننوځم دی ما دی هغه اس کایزه به کوم دتا په لاس کې نیولې یعنی مزه دمنو بحث او موضوع بل تر تزی نل دی وجه نه حضرت عمر رضی الله عنه فرمایي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما د دې قران په وجه سره الله رب العزت سکوم دا ډیر خلق وګچته درجو ته ورسول او بیا کوم خلق وو چې د قران نه انکار وکړو قران شاته واچو د قران نعوذ بالله من ذلك یو پسمانده غوندي لکه دا نن ذهنیت په ځینو مسلمانو کې دا د قران سره دنیا سید قران هم حق ده خو دنیا سکون د ترکی دی مقدر منو د قران دی مسلمانو د ترکی منبع ده د قران دی مسلمانو د ترکی دی جوړولو ذریعہ ده نه ځکه وزګوره ابو جهل سی ابو الحکم نوم یو څومره ښایسته وو څومره سردار وو څومره یو عزت قریشو کې دلاره خو قرآن ته شاو واچول الله پاک په دنیا کې موږ ناکام کو او آخرت زندگی ټوله ناکام ده مې زه دمنه دا مثال نن دی موږ تاسو په مخ کې ده که موږ تاسو په دې وخت کې په دې زمانه کې مرګ په موږ تاسو هر چا پسې روان ده که په دې وخت کې موږ تاسو د قرآن مرګرتیا وکړه قرآن ته مغاړه کې خود الله په قرآن باندې معمل وکړو دا ځوان دې چا انتظار نه کوي قدر منو الله پاک په دنیا عزتونه مرګ کوي د آخرت عزتونه هم الله پاک راکوي په دنیا کې هم الله پاک کامیابی راکوي د آخرت کامیابی هم الله پاک راکوي په دنیا کې به مو الله پاک له پریشانۍ نه ساتي په آخرت کې به مو الله پاک له پریشانۍ نه ساتي د دنیا معاملې به مو الله پاک برابر وي د آخرت معاملې به مو الله پاک برابر وي دا نن دې موږ د مسلمانو ژوندونه ولې سکوم د له پریشانۍ او مصیبتونو د دغو شیانو نه سوچونه ولې ډک سو قدر منو واحد شی د ما په ذهن کې خدا دا چې موږ نن د قران تعلیماتو ته شا اړول د قران د عظیم موضوع ته موږ نن شا اړول دا چې د قران الله رب العزت د ما په دنیا کې د ما د چلولو لپاره د ما د استعمالولو لپاره چې زه په دنیا کې ځان څرنګه استعمال کړم د الله پاک ما سره د قرآن را لېږلی ده په یو ځای کې الله رب العزت فرمایي افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون ای خلکو تاسو دا ګمان کوئ چې الله پاک موږ بس دغسې آزاد پیدا کړي یو لکه څرنګه چې د مغرب معاشره ده چې هغلته چې کوم دا ښځه او نر آزاد ګرځي او له دوی نه
وانكم الينا لا ترجعون او ما تبن رزي دي ما قدر من دي مو تازي دا زوان دي دنيا سيكون دا دي بابندي زوان دا دي دي قيود زوان دا لا باك سيكون دا مو تاسي تا كرخي مقرر كلي دي دا تاسي حدود دي لدو حدود نبا تاسي دي باني نوزي دا تاسي احكام دي بودي حدود بمنز كي بودي احكام باندي تاسي عمل كوي الدنيا او سجن للمؤمن وجنة للكافر دا دنيا خدي كافر لبارا جنة تا شراب نوشيب کی کوي کو زناوي کوي کوي کدي الله نور حكمنا ماتوي دا خدي خل پرنن جنت والسجن للمؤمن يعد الدنيا دي مسلمان لپاره بندي خانه دا قید خانه دا وبندي خانه کې بكم انسان خپل خواهشات وغوالي زکه په بندي خانه کې خو ته دی بل چا تر حکم لاندې نمو ګو تاسو په دنیا کې په خپل نوې راغلي دی بل چا یو حکم دلمو ګو تاسو سره سیاغه شکل دی قران دا چې الله پاک دا خپل احکام او تاسو دی قران په ذریعہ سره بیان کړی دی ستاسي فارغ نہیں ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمائے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمائے لا حسد الا فی اثنین حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمائے سے حسد کول کینہ کول غبت کول سکم دا نظر وا مگر دو خلقو دو تنان خپل منس کی روا دا رجول اتاه الله القران یو هر هغه انسان سی چاته الله پاک قران ورزده کړی قران زده فهو يقوم به انا الليل وانا النهار دای سکوم د ورځو د شپې د قران تلاوت کوي ورځو شپې سکوم د شاګردانو سره کوشش کوي د ورځو د شپې سکوم کدر مونږ په دې کې ګوري یو موضوع ته تاسو فکر راړو په خپل باندې دی ویازي سی څومره ماته الله پاک دی عمل پیرا کې سی څومره ماته د څوار لس پنځل لس شوار سکاله د علم نه را معلوم دي کته لسوارې زه یم چې قرآن شریف دغه سی په خپل وظیفه ختم کی خو کلی او ماشوم سره دی وهلک سره تا په یو سپاره کې خواري وکړه دا اجر زیات په بولم زکه د تا د قرآن تلاوت سکوم ده دا د دې معنا نه ده چې ته خپل قرآن تلاوت کته کوي اکثر زګورم الله پاک دې موږ ته خپل هدایت وکړي اکثر زګورم دا یو ورکه شاګرد ولېږي په دې نورو شاګردانو باندې سکوم د سبقونه تیروي او کاری صاحب ما سکوم د خپل تلاوت کې مشغوله یي مقدر مون ولته د خپل تلاوت به سمو تاسو منقطع کول دي ور کی سره دی ور کی په خلو باندې نس دکړه نه کیږي ځکه که دکړه کېدی تر مدرسې ترجمه ته پورې دا راغله د خپل کور نه نبی خو په کول کې به دې له پر جمعه ته سرازي دي قاری صاحب ته رازي دي قاری صاحب خواري کوي او خپل لري راولي له کور نه دنیا له کورونه یې فارغه کی مقدر مون باید موږ تاسو خواري وکړو دې سره سل شاګر سره به ذاتي خود د شاګرد په خلو باندې یو کدسي اکثره د سیمو واکې راځي شاګردان زیاتی به سکوندا پغه شاګردانو د تعداد له وجنه هغه کاري صاحب یا مولوی صاحب سکوندا استطاعت دي نه لري چې په ټولو کې په خپل ورسيږي بیا که یو استعانت او مرګرتیا دی او لوی شاګرد واخلي که خبره ده خو اکثره د سینه د په کار به سي تر څومره د موږ تاسو وسکي په خپل باندې له شاګرد سره په خپل باندې خوري وکړه ځکه سن حضرت عثمان بن عفان رضی الله عنه فرمایي خيركم من تعلم القران وعلمه دي دا حديث په مصداق کې موږ تاسو ځان داخلو بهترین انسان هغه د سي په خپل قران زده کی او خلقو ته وروخي او که مونږ دلته بل شي ته تاسو توجه غواړم هغه دا ده سی دا دی قرآن تلاوت سی ماو تا پا خپلا باندی که ودی دا خودی رغت آجرون از سوابون دی خود زین شایان دو سی دی سی پا احادیثو که رازی سی سو شایان دو سی دی سی از صدقه جاریه دا پا یقو کسی کم دا تا دا خپل مال دولت پی جماعت باندی ولگا و یو پول دی پی جور کو یو لار دی پی جور اکڑا یو مدرسه دی پی آباد اکڑا او یادی سی کم دا یو خوش شاگرد وروزل یو خوش شاگرد سر دی خواری وکڑا آغا شاگرد سی کم دا پابند قرآن پابند حدیث وګرځیدو دا صدقه جاریه ده نیمه قدر مونږ د دماوی ته تلاوت دماوی ته تر مرګ پورې محدود ده سیمه موته امروز د تلاوت سلسله منقطع سی او دا شاګرد سی د موته روزل ده موته خواري او مهنت سره کړه ده اکثر بل دمو مولوی صاحب مفتدا فرمایل الله پاک دی د قبل نور نه ډک نه د بدا ویلې سی استاد بخپل مازغه خوري بیا به شاګرد مازغه جوړوي استاد بخپل مازغه خوري بیا به شاګرد مازغه جوړوي نبی به یو مثال ورکوي غو ویلی ایو مثال درکوم اول د تلای سکوم دا د خلای مو تاسیسې خلای راوخلو چې ځینې لګو مې غو ویلی اول دا خلای سکوم د خپل ساته ور ورته کې بیا سکوم د ځنګل ته ور ورته کې اول به د مورس خپل ځان ته تکلیف کې اچوي په زحمت کې بیا اچوي ځکه چې شاګردانو غټه ذمہواری دا نه د سی خالی نفس سبق زده کول دا دینیز زده کړه اخلاقی زده کړه تربیت به دې غټولو وستاس په ذمہواری باندې ندیمه کدرمنو لدی وجنا
سي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی سی و انسان تعالی پاک قران ورز کړه د شپه او ورځ وبلته مرزه د ودی سکون د کوشش کوي سیار د پلانې سکون د یو سپاره تلاوت کوي زبد وسواری تلاوت د درې شاګردانو سره خواري کوي زب ان شاء الله پنځه شپې کې حسد روا ده کوشش روا ده دوم نبی علیہ السلام فرمایي ورجل اتاه الله مالا فهو ينفقه انا الليل وانا النهار بخاری شریف حدیث ده نبی علیہ السلام فرمایي دوم هغه انسان د الله پاک مال دولت ورکړه ده او بل انسان ته ورکړه ده خدای سکون د کوشش او سعی په دې کې کوي سړي غنځان په دې مال دولت کې مخې ته کی خو بدغه شي کې موږ تاسو بخیلان یو. حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه دی نبی صلی الله علیه و سلم حدیث شریف نقل کوي من قرأ حرفا من کتاب الله تعالی. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي نبی صلی الله علیه و سلم فرمایل چا سی یو حرف ور یو حرف د یو کلمه ده حرف دا معنا لکه وزدا الف یا لام یا ب دا سکوم دا حرف تحجیز سکوم دی دغه سکوم دا نبی علیہ السلام فرمایی من قرأ حرف من کتاب الله چاس یو حرف دی قرآن شریف وویلی فله حسنت واحدت دی دل پار یونی کی اللہ پاک ولی کی و حسنت بی عشر امثالها او دا یونی کی سکوم دا اللہ پاک لس چند اچوی دا یونی کی دی انسان یو حرف ویلی پا لس چند بندی اللہ پاک انسان تا برحمت بزرية سر الله پاک ورته بدلوي. النبي صلى الله عليه وسلم فرمائي لا أقول ألف لاميم حرف. النبي صلى الله عليه وسلم فرمائي دا زنائم سي ألف لاميم دا طول يو حرف دا ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. النبي صلى الله عليه وسلم فرمائي سي دا ألف سيكون دا لك ألف لاميم يو تشبيهي ورقرا يو مثالي ورقو سي دا موكي تذكران شروع كوو لا الحمد والد والين ورس ألف لاميم شروع كوو. النبي صلى الله عليه وسلم فرمائي سي دا ألف لاميم تكي سي تاو ويلي دا نبی اسلام یز د الف لام ټول یو حرف نه ده بلکې الف ځان ته حرف ده لام ځان ته حرف ده میم ځان ته حرف ده دا درې ټکي ته ویل درې نه کیسوی الله پاک سکوم ده د رحم تک آزاد ده چې الله پاک دا هر یو نیکی مسلمان ته بلس چند باندې بدلوي نتا یو دی الف لام میم تلاوت کو الله رب العزت سکوم ده د تا په عمل نامه کې درس نه کې الله پاک زیات کړي د تا په عمل نامه کې درس نه کې الله رب العزت ویل کړي کدر مونږ په دې باندې الله پاک ډیر خوشاليږي په دې باندې الله پاک ډیر راضي کیږي نما او د تاسو څوک تعریف وکي الان کې د تعریف د چاتر مخ کول دم خبره نه خو ما او تاسو یو د ما او تاسو څوک تعریف وکي څومره ما او تاسو خوشاله یو د قران کې د الله تعریف ده الله پاک سکون د په دې باندې خوشاليږي الله پاک ته سکون ده د خپل قران تلاوت سکون ده خوند ورکوي د دې ما عزت مونږ داود څخه مختصر غوندي د قران کریم د فضایل یو مختصر غوندي بیان موږ تاسو وکړو الله پاک نه بده سوال کو سکلمونه کومه کمی به شپ کې سوي انسان عاجز ده کمزور ده الله پاک دې غن راتیر سي او په دې باندې د سم سي وویلي موږ تاسو حاضرونو سامعينو ته دي الله رب العزت دي كامل عمل کولو توفيق را نصیب وګرځوي الله رب العزت دې موږ د ژوندۍ په ایمان خایسته کی الله رب العزت دې موږ د ژوندۍ په ایمان مزین کی قدرمنو سي دې موږ تاسو ژوندۍ په ایمان مزین سوي دي قران په تلاوتو مزین سوي دي قران په عمل کولو مزین سوي دي د پریشانی به دنیا لمخه نه جګي سي دیر مصیبتونه به حل سی دیر بدی دشمنی به الله پاک ورکی وګرځوی دا نن سکه می بدی دشمنی مرزونه افاتونه هغه مرزونه الله رب العزت دې ځنی وساتي موږ تاسو ټول مسلمان دی الله پاک ځنی وساتي په هسپتالو شپ خانو کې دې موږ تاسو کوم مسلمان خزینه ناری نه پراته دی دنیا په کوم طرف کې پراته دی په کوم ځای کې پراته دی الله پاک دې ټول ته روح صحت خپل عبادت او نصیب وګرځوی کله مونږ هغه مرزونه نن الله پاک سکوم دا یو افاتیغونی مرزونه دنیا ته راولېږل سي موږ تاسې فکر م نه وکړی سوچ م نه وکړی سي دا به هم کېدی سي داسې مرزونه الله پاک سکوم د دنیا ته راولېږل ځکه په یو ځای کې خبره اوږدېږي بیان راغونډوو الله پاک فرمایي ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس دا فساد سکوم دا شر و فساد مرزونه افاتونه زلزلې طوفانونه دا دی الله پاک له طرف الله پاک یې دا تاسو په خپل لاسو باندې په دنیا کې داسې اعمال کوي نبی رسول الله فرمایي اعمالکم عمالکم دا تاسو عملونه دي تاسو حکیمان دي څنګه چې تا عمل زی دغه سي او مقابل کې دی الله پاک له طرف په فیصله راضي کله مونږ یو مثال د موږ تاسو په لاس کې ورکه بالی په دیوال باندې د کسو کو رویس سوکه دي تا طرف ته بال بیرته ټاپک او خري راول ویږي کله دا بال په تیز باندې رویس په دیوال باندې په تیز په تاسو بیرته راځي کمو تا زی دلتا دی قران دی احکام و نفرمانی کو دی نبی اسلام دی احکام و نفرمانی کو قران تم شاء اڑ ولی دا تو زندگی نا قران و باسل سو نو قرون نا قران و باسل سو نو معاشرین قران و باسل سو دی حدیث و تربیت نستا یا و دینی ذکر نستا نبی اسی دی مو تا زی طرف نہ دا مخالف پی فیصلے ورزی خود اللہ نے طرف بون مو تا سی مخالف بون مو تا سی خلاف کی فیصلے رازی
دعاګانې به غواړو، دعاګانې به مې الله پاک نه قبلوي، سوالونه به کوو، سوالونه به مې الله پاک نه قبلوي. خلي پروردګار دې په دې باندې موږ تاسو ټولو ته د عمل کولو توفیق نصیب وګرځوي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.